د ننګرهار ولایت د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو ریاست مسؤلینو په هڅو د دینی علماو او قومي مخورو په منځګړیتوب د سرود ولسوالۍ کوز کاکړک سیمه کې د محمد عالم او مصطفی خان کورنیو ترمنځ اته دیرش کلنه دښمنی په دوستۍ بدله شوه. په همدې موخه جوړه شوې غونډه کې د ننګرهار مرستیال والي د سرود ولسوال د یو شمېر ادارو رئیسانو دینی علماو قومي مخورو او لسګونه ولسي وګړو برخه اخیستې وه. غونډې ته د ننګرهار مرستیال والي مولوي سید احمد بنوري په خپلو خبرو کې په شوې روغه جوړه خوښي وښوده او له قومي مخورو او علمایو غوښتنه وکړه چې په نورو سیمو کې هم ورته شخړو او بدیو ته د پای ټکی کېږدي. د دوی نه متقاضا دا ده، هیله مترې دا ده، غوښتنه مترې دا ده، د دغې علمای کرامو نه، د دغې سپینګیرو نه، د دغې مشرانو نه چې په دې قوم کې څومره بدی، څومره دښمنۍ، دې ټولې ته د پای ټکی کېږدي. لکه څنګه یې چې دغه روغه جوړه وکړه چې دا نورې روغې جوړې وکړي. او د امیر المؤمنین حفظه الله چې کوم ضعفي فرمان دی، د هغې نه په استفادې سره ټولې دښمنۍ الله پاک ختمې کړي. او دغه دښمنۍ به زموږ استاسو د قومي مخورو، د سپینګیرو، د علما کرامو په هڅو باندې به دا ختمېږي. بل لور ته د ننګرهار ولایت د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو رئیس حافظ رحمت الله غازی عمر بیا وای ننګرهار کې 350 لوی او سلګونه وړې شخړې او بدې حال او په دوستۍ بدلې کړې دي. الحمدلله چې امارت اسلامي راغلی دی، تر هغې وخت نه تر اوسه پورې به دا چې موږ غټې د قتلونو صلح کومې کړي دي دا تقریبا په 350 ته اوس رسېږي، چې شماره یې 350 ته رسېدلې ده. او د دې نه ما سوا وړې صلحې چې دي چې موږ هغه وزارت ته د دې لیکلي پیغامونه ورکړي او موږ خپله شرکت کړی دی هغه درې سوه دي. نو الحمدلله خوشحاله په دې باندې وو. اول کې چې موږ و کله چې دغه د علماو شورا نه وه جوړه شوې، نو هغلته ټول کارونه موږ ته موږ باندې وو. د هغې نه راوروسته تر نیمې زیات کارونه موږ سره الحمدلله ثمه الحمدلله د علماو شورا کړي دي. د ننګرهار د علماو شورا مرستیال مولوي لال محمد صدیقي د عفو په ارزښت خبرې وکړې او له دواړو کورنیو غوښتنه وکړه چې له دې وروسته د ورورولۍ په فضا کې ژوند وکړي. دوی لکه څنګه د دښمنۍ نه وړاندې په یو ټغر ناست، په یو جومات کې عبادت کول، په یوه اجره کې مړی سره ښخول، او یو تر بله د اختر مبارکیان سره ورکول، یو تر بله دوستانی سره کول، باید هغه سره دوستانی سره قایم دی موساتي. بل لور ته د سرود ولسوالۍ د مشورتي شورا مشر او د جرګې غړی حاجي محمود اغا وایي دا دښمنۍ چې د ځمکې په سر رامنځته شوې وه په پیله کې د محمد عالم زوی وژل شوی و. نوموړي له دواړو کورنیو مننه وکړه چې د جرګې پرېکړې ته یې غاړه کېښوده. اته دېرش کاله مخکې د مځکې په سر باندې مشکل پیدا شوی چې په هغې په نتیجه کې د دوی تر منځ د محمد عالم زوی شهید شوی و او بل جانب ته هم څه نقصانات رسېدلي وو. د دې دپاره چې بیا دغه عمل تکرار نه شي، د جانب د 15 میلیون افغانۍ د دې دپاره موږ جرمانه ټاکلې ده که هر جانب تیری کوي یا د دې فیصلې نه سرکشي کوي نو هغې دپاره 15 میلیون افغانۍ جرمانه تعین شوې ده. په ورته وخت کې مصطفی خان د محمد عالم زوی نقیب الله د خپلو کورنیو په استازولۍ د جرګې له لورې په شوې پرېکړه خوښي وښوده او ژمنه یې وکړه چې له دې وروسته به د ورورولۍ په فضا کې ژوند کوي. او په دې مغه باندې ډېر خوشحاله یم او فخر پرې کوو چې دغسې امیران او دغسې زړهخوږي سپینګیري د موږ هغه مې وخوړ. دا دېرش یا 15 کاله موږ یو د بل پسې توپک ګرځاوه، اوس الحمدلله په یوه کاسه به کېن. په دې روغه جوړه ډېر د مشران ته د الله اجرونه ورکړي. علما هر چا چې پکې سپینګیرو برخه اخیستې ټولو ته د خدای اجر ورکړي او ډېرو منطقونه خلک راغلي ټولو ته د الله اجر ورکړي. موږ ډېر پرې خوشحاله یو چې دې مصیبت نه خلاص کړو. د یادونې وړ ده چې وخت د اسلامي امارت په رسېدو سره هېواد کې ګڼې سترې او وړې دښمنۍ د قومي مخورو او علماو په منځګړیتوب حل او په دوستۍ بدلې شوې دي.